سمې حالات مخې ته نه پرېږدوي، سمې حالات مخې ته نه پرېږدوي، څه د غربت د لاسه پاته یمه، څه بېروخي مې د جانان جړوي، څه بېروخي مې د جانان جړوي، څه خپل قسمت د لاسه پاته یمه. مشکور صاحب غزل ده چې زما او ستا ترمنځه څه تضاد نشته جانانه، زما او ستا ترمنځه څه تضاد نشته جانانه، د تا حاصلول مې بل مراد نشته جانانه. او زه تا ته په ظاهره ښه صحیح سلامت ښکارم، زه تا ته په ظاهره ښه صحیح سلامت ښکارم، له ما نه خو بل څوک په زړه برباد نشته جانانه. او نه معلوم صاحب شعر ده چې صاحبه تا ته کوم ملا ده دا فتوا درکړې، صاحبه تا ته کوم ملا ده دا فتوا درکړې، چا ویله چې د خدای لار کې جهاد نشته جانانه. صاحبه تا ته کوم ملا ده دا فتوا درکړې، چا ویله چې د خدای لار کې جهاد نشته جانانه. او یریږم هسې نه چې مې په نیمه لار کې پرېږدې، یریږم هسې نه چې مې په نیمه لار کې پرېږدې، د ستا په یارانې مې اعتماد نشته جانانه. او یریږم هسې نه چې مې په نیمه لار کې پرېږدې، د ستا په یارانې مې اعتماد نشته جانانه. ته څه وایې چې دې دنیا کې زه یمه یوازې، ته څه وایې چې دې دنیا کې زه یمه یوازې، د ستا نظر کې بل څوک دمزاد نشته جانانه. او ماجور صاحب شعر ده چې نقیب نه انکاري شو بیا یې دا خبره وکړه، نقیب نه انکاري شو بیا یې دا خبره وکړه، نقیب ستا یارۍ کې مې مفاد نشته جانانه. صاغر صاحب یو غزل به بل ویم، غزل ده چې له رواج د پښتنو او له دستار اوځې، چې له رواج د پښتنو او له دستار اوځې، خانه سړي ادا خو ته په بله لار اوځې. ته خو پښتون یې په پښتو باندې داغ مه لګوه، ته خو پښتون یې په پښتو باندې داغ مه لګوه، له حد نه مه تېروځه جانانه له معیار اوځې. او بیل بصر ته خبر نه وې چې د عشق و بازار ته راتلې، ته خبر نه وې چې د عشق و بازار ته راتلې، بیل بصر چې ته د عشق له بازار اوځې. او زړګیه بیا به کړې ژړا لږ ګزاره پکار ده، زړګیه بیا به کړې ژړا لږ ګزاره پکار ده، چې په هر ښکلي پسې داسې بې اختیاره وځې. او په دومره لنډ وخت کې چې کړې د ناکامۍ خبرې، په دومره لنډ وخت کې چې کړې د ناکامۍ خبرې، پوه شوم زړه چې د مینو له کتاره وځې. مینه خو ګوره جواري ده جواري مه کوه، مینه خو ګوره جواري ده جواري مه کوه، لکه زما په شانې ته به له نزګاره وځې. او سر دې ښه سپین او زړه دې هغه شان مستی نه کوي، سر دې ښه سپین او زړه دې هغه شان مستی نه کوي، نقیبه زوړ شي دومره زور چې له سینګاره وځې، نقیبه زوړ شي دومره زر چې له سینګاره وځې. مننه.